املګرو ملاتونی کې د متحده ایالاتو ناسازي لندا تامس ګرنفیلډر مشهمان نو اوس سوالونه خته پاړه د امني چوره په ویغونډه کې د افغان انجونو مشهمانو د وضعیت پاره اندیکنه خو ده او وی ویل چې په یاد هیواد کې انجونی د جنسیت پر اساس له تواريخوالي سره مخ دی په ورغلستان کې جونې پجبری ډول د کم عمر ودونو د جنسیت په اساس تاوتر خوالو او د تعلیم په ګډون د سیستماتیک تبې سره په داسې حال کې مختی چې تنقیزوانان په کم عمر د جنګيالو په توګه جذب شوي دي د ماشومان او وسروالو جګړو په برخه کې د ملګرو ملتونو د سرمنشي ځنګړي اساسې ورجینیا ګامبا غونډه په وینا کې وویل د 2014 رشتم کال را روان راپور په ټولنړی کې بشري مرستو ته د نل لاسرسي تکان ورکونکو کې زیاتوالی کېږي هغه دا نړیوال بشردوستانه قوانینو ته کارا لپاره مغورځول و بلل په 2022 د هیست فیګر د وړ ارقام ممکن په شغال شوی فلسطیني خاورې یمن افغانستان او مالیکې تر لاسکړو اټکلونه د سدهی چې د وخت په تیرې دوسر به پڼړې کې وضعیت د محدود کون کو قوانینو د تصویب اداري حکومتونو او مقرراتو او بشردوستانه چارو او کارکونکو د کنټرول سره وضعیت نور هم خراب شي میرمن گامبا زیاته کر په وخت د بشری مرستو د لیک پاړه د جګړې د ټولو اړخونو له توافق پرته د ماشومانو پایښت هو ساینه او و ده په خطر کيده د بشری مرستو نه محرومیت د ماشومانو په هو ساینه او د اوګد مهاله اثرات لري او خای د ژوند د حق زده کړو او د هغوی دروختیه د لوړو معیارونو په ګډون د هغوی د لمرنې او حکورو د نوکسلامل شي دغه انديتابال وين اول د ملګرو ملتونو د ماشومان او د صندوق مرستیال تېد با چامبوول په شريخ خدماته نه لاسرسي د سيپزيره کسانو په ګډون د ماشومان د حقونو د نخص موارد لازي وي لا تاسې غواړو چې بشردوستانه چارو ته د لاسرسي د ساتنې لپاره د طرح <تصفح> شویو پروګرامونو mula تاړ وکړي بشري اداري بوايت ويكريشي اغزمنه خلقته د لاسرسي په هدف لټولو وسلاوالو دلو سرادې عواقب او د ويرې پرتا تعامل وکړي دویم لتاڅ غوړو ل خپل اثر رسوخ څخه د دولتي او غیر دولتي وسلاوالو اړه خونې پ وړاندې کار وخلې پدې وروڼې کې د امنیت شورا دوري مشر او د مالټاس تازي ونيسا فريزر وویل په افغانستان او کراین غزا سودان یمن او هایټي کې د ماشومان او د حقونو په برخه کې اندېښنې زیاتې دي او ډېر کارتا اړتیا ده سمو الله جلال زئی امریکاګر